زما په دغه ویډیو کې را منشن کړي. معذرت سره زه صرف یو څو خبرې کول غواړم سیدولی شاته. چې سیدولی شا وروره لږ د سوچ او لږ د فکر نه کار اخله. صحیح ده، تا په څو کرته زمونږ په ویډیو کې مونږ ګوره تا سره زه هغه بله په لایق کې رالم. تا ته ما وویل چې سیدولی شا ګوره د دې میچ نه زه نه یم خبر. ما دا خبره تا ته وکړه چې ګوره د دغه میچ نه زه نه یم خبر. وروره دې خوا نوره احساس لا ارامړه ده وروره، هغه دلته کې څه کوي په تا باندې ځان مشوروي او ته لا حرامونه انسان وروره په هغې باندې ځان مشورې. پوهې شو، ملګرو ویډیو شیر کړئ پلیز. زه نن لږ واضح خبره کوم، زه ګورم زه به نن نوره خاص هم په کال باندې راخلم او دغه لکم راخلم. قسم دې دا مینټلی دی یار، هلکه ته ما سره یار لګیا یې ته طيب طيب استاد انا بس معلش ممكن 10 دقيقه تو الک تو ما سره یار عجیب انسان تل تما سره په واتس اپ یو شان خبرو کې چې لایف بند کمرو ترا شي په لایف کې بل شان خبرو کې زه به تاسو سره ملګرو د سید ولی شاه او د نور احساس پہلا روزی ریکارډینګ شیر کوم ان شاء الله. اینه ما ریکارډینګ کړی دی په هغه کې د سید ولی شاه دغه جنې ته وې کچری تا ته زه په غلط نظر ګورم دې سی به چې زه خپل مور ته ګورم، کچری تا ته زه د خزه په نظر ګورم دې سی به چې زه خپل خور ته ګورم. زما پښتنو ورو ته د وری شار وره ما د پاره قابل احترام پرېګې دا خبرې نور احساس ته وې را دې شي لایف او دی وای چې سید ولی شاه زه تاسو سره مینه کوم یا ته زما خاوند دې نو بیا هم زه څه خبره دروره زبم غلین ایروره چې هغه یو خاوند نه ساتي یو یار نه ساتي په لکاو د هغې خاوندان دي په لکاو د هغې یاران دي. نو ایروره ته څنګه راځې او ته دا خبره کوې؟ تا خو بله خبره نه شته مونږ ټارګېټ کوې ته پهلا نور احساس چې کره رشته ولېږه د هغې پلار دې تاره در کړي چې نور احساس وویل چې وروره صحیح ده یاره خلک وویل چې او یاره وروره صحیح ده دغه شی دی دا د دې د نو بیا مونږ زمونږ کار څه دی چې مونږ تاسو په عزت کې خبرې کوو یار، یا زمونږ کار څه دی چې مونږ هغه پر خبرې کوو؟ تر نن تاریخ پورې نور تاسو سامان خزه ویلې نه مور ته خور ویلې دي. تر نن تاریخ پورې مونږ سره ما سره پرسنلی خبرې کوي پرسنلی را سره رابطې دي خو نه مور ته تر نن تاریخ پورې خور ویلې نه مور ته تر نن تاریخ پورې خزه ویلې. ایز ا فرندلی خبرې کوي روړ هغه زه نه هغه چې لس کسان نور وي که نه هغو سره فرینډلی خبرې کوي د هغې خبرې دومره خیستر چې هر چا ته مزه ورکوي. سید ولی شاه ته خو زه تا ته یار حیران یم چې تا زه څنګه پوه کړم زه تا څنګه پوه کړم یار تا ته زما په پرسنلی په میسجو کې وایي تا ته زه کال وکړم ده ته زه اوس کال کوم دې کال نه اوچتې ښه دا د سید ولی شاه نمبر دی هلکه صحیح ده ته ما ولې ټارګېټ کړې یاره بېځایه میاشت دی په میاشت باندې وروره ښځې نه کېږي رنګ ور لځې لاین بیزي کی رنګ ور لځې زه ورته وایم راشه ما سره په کال باندې کښېنه راشه ماله دغه وکړه که چارې په ګیم باندې ته ښځه ګټې وروره دا هسې بکواس دی دا د ده نمبر دی نمبر بیزي کړې وروره زه در ته وایم چې یې لکه سید ولی شاه زمونږ ورور یار ته خو یار پهله د هغې سره یار رابطه وکړه د هغې سره هغې سره خو چې ته خبرې کوې نو زمونږ په وساطت باندې کې ښځه ستا ده ښځه ته نه تا په فیسبوک جوړ کړه خبرې زمونږ په وساطت باندې کې تا دې پښتو ته یار زما په دواړه لاسو سلام دی تا دې پښتو ته زما په دواړه لاسو سلام دی چې ښځه ستا ده او مونږ ته کال وکړې
چې دې خو زره مې خبر وکړ یار دې سره دا گیم ټیسټ کوي گیم و سره تفیس کرو را مونږ به ستا سپورټ وکړو مونږ ستا ملګری یو مونږ ستا یار یعنی اجي صاحب دل 2000 ریال منلی ما درته یو زمره منلې دې مونږ ستا ملګری گیم کو ته ځان تفیس کنه پلار ور کرو لے گا مور ور کرو لے گا خور ور کرو لے گا رشتہ دار ور کرو لے گا دا دے پلار تر گو کچھ رو دے ما تر میچ دے ما تر میچ ہے دی بانے خطا غفے مسکی تا جی کم خبر کے دی بانے غفے مسکی گے زماری کا سمو چھ نور احساس بدے بانے خوشحالی کی چاہ گیتا یو سڑے کم دلی کئی نور احساس بدے بانے بنتی ہائی خوشحالی کی چاہ گیتا یو سڑے ردی بدی وائی یعنی زما فرینلی ملگری دا زما اسرا خطا لکتے خی می پی جنی خی پی جنم زه په دې باندې حیران یم مرو را خو چې کاتي نادانه دا کار دی نه نادان د هغې ډېر څه لکه زما صرف ما درته مخکې هم وایي سیدالی شاه او اوس یې هم درته وایم چې نور احساس سره زما صرف تعلق دی ګپ شپ مې دی ور سره او هغه فرینډلي ګپ شپ دی هغه نه زما خور ده نه زما ښځه ده هغې سره که چېرې ما له سیاسي ګپ وي نو هم ور سره لګوم که چېرې زما سم ګپ وي هم ور سره لګوم که زما د اسلامي ګپ وي نو هم ور سره ګوره هغې سره زه هر قسمه ګپ لګولی شم هغې سره زما له پابند نشته هغې سره زما د ګپ شپ ته پابند نشته وروره که چېرې ستا ښځه وي او ته داسې وې چې وروره ستا زما ښځه نه نو زما ګرانه وروره زما ګرانه وروره ما خو دې ما در سره پر ورولۍ کښې هر څه منلي دي ما در سره پر ورولۍ کښې هر څه منلي دي زه درته دغه مې یم چې اوس هم تکړه شه رشته ولېږه ته اوس په ګیمونو باندې رشتې کښې نو زه خو په دې باندې نه پوهېږم چې سبا زما د سندل خټک سره رشته یي ګیم یارې مې د زیباګل د کچې هغې سره د ګیم یا دې زما سونیا سونی لیون سره گیم یا دې زما چېرته بلې جینۍ سره گیم وي بس هغې سره به زما نکاح کېږي څه خو نه پوهېږم یار زه خو نه پوهېږم والا په دغې شي باندې زه درته وایم سید ولی شار وره که دغه جینۍ چېرته ستا ښځه وي که چېرې دغې جینۍ نه ته ښځه جوړوې نو بیا یې په مونږ باندې هسې مه بدنامه وروره خدای دې ستا مبارکه کړي ولېږه ور کره موره پلار وروره ګیم دې تا سره کوي خبره در ته مونږ جوړوو ښځه دې ستا وي رابطې زمونږ سره کوي زه خو په دې باندې نه پوهېږم والله چې په دې باندې نه پوهېږم چې مونږ تا دپاره ورسره ګیم کښې خو د جمعې په شپو سره زه ولې ګیم نه کوم د جمعې په شپو سره عاجي صاحب ولې ګیم نه کوي ملګرو ویډیو شیر کوي او رای ولې زه دغې سید ولی شاه صاحب بار بار کال کوم راشه ما سره کښېنه ته ما پسې لا یخ زه تا لږ سره یم هم راشه ما سره کښېنه ما کښې غلطي را وکاږه ما کښې غلطي را وکاږه وروره ما پسې ردې بدې ووایه راشه دېخوا ما ما کښې غلطي خو را وکاږه که نه یار پیدا کاس ځي ښه لاین بزي یار وروره ته خو ما کښې پهله غلطي را وکاږه که نه که ما کښې پهله غلطي را وکاږه بیا ځه نو زه نور احساس وکړم په کار ایوا ښه بس لږ ټایم ښه یو لس بارہ منټ لګي دس بارہ منټ زه اوس یاره نور احساس ګورم صحیح ده نور احساس آن ده نور احساس آن ده اوس ورته میسج کوم ای دې ستاسو په مخ کښې السلام علیکم نورا نورا دې څه کار وکړه چې زه پیج نه لایف راغلی یم او شابه زر راشه کال ته زر راشه په دغه ټایم باندې آنلاین یې ښه اوس راشه نورا ته مې اوس میسج وکړو اوس په دې خوا نورا هم راشي زه په دې باندې حیران یم چې سید ولی شاه وروره دلته یو خبره وکړي دلته لګیا وې بس ما ته ګیم ونیسئ که نه زه ګیم کوم ناسانه ورشه خبره وکړه اجیایا ته ورشه خبره وکړه او نوره زما ښځه ده زما عزت ته یېر وړه چې نوره ستا ښځه ده نو خبرې په مونږ څه لکې زه خو دلته کنفیوز یم یاره که سم دې نه پوهېږم وایم چې څه چل وکړم نوره دې خدای پاک ستا ښځه کښې خدای پاک دې وکړي چې ستا سره نکاح شي مونږ پرې ځکه وروره مونږ خو چسکي دي بس چې دا تر اوسه نوره سره لګوو چې نوره لړه شي د بلې سره به یې لګوو چې د بلې سره لړه شي بلې سره به یې لګوو ګوره دا فیسبوک دی سوشل کار دی چې د چا سره دې ولګو چې راله غوا په پوي چې لاړه غوا پردی ادنانه پوه شوې زه صرف دغه خبره کوم چې زما ګرانه وروره سید ولی شاه وروره دا ردې بدې پرېږده دا کندرې منزلې پرېږده ګیم ګیم ورسره وکړه خدای دې وکړي چې تا سره هغې ګیم وشي خدای دې وکړي چې وشي ګیم خدای دې وکړي چې وشي ګیم
گیم سره زمونږ څه مشکله یا زمونږ تا سره څه دغه نشته ذاتي یار، خو زه صرف دغه خبره کوم وروره چې نوره سره زمونږ څه داسې څه دغه زما نشته چې نوره زما یا یاره ده یا ښځه ده، که ښځه ستا بوی خدای دې ستا ښځه کې خو ګپ زمونږ سره لګوي. اوس وروره هغه تا پورې ډیپینډ کوي چې ښځه ستا وي او ګپ زمونږ سره لګوي، نو بیا خو تا ته شرم خبره ده. زه خو په دې باندې حیران یم چې ته وروره راشي او سینې له ډبره وبغې چې زه پښتون یم زه غیرتي یم او زه دا لرم. زه ای وروره زموږ ښځې ولې تاسو سره ګپ نه لګوي؟ ښځې خو زموږ پورې فیسبوک کې کینی نو یاره ځوان ایسو بنا شي د دې ټولو له پته ده چې مونږ سره په کار باندې هم راشي چې وایي نکاح در سره تړو. چې مونږ سره په نکاح باندې هم راشي نو هغه وایي چې وروره مونږ تا سره زه صرف تا ته دغه یو پیغام در کوم چې سید ولی شاه وروره مونږ دپاره قابل محترم یې، مونږ دپاره قابل یې، داسې کار وکړه داسې کار وکړه وروره چې ورشه ښه ښایسته ورشه او ځان ته د نورو سره وروره رشته ولېږه پلار لېږې او چې څوک لېږي هغه تا باندې ډیپینډ کوي. او رګه زه دا ویډیو د نوره وایي چې ما ته لینک را ولېږه زه نوره ته لینک لېږم که نه ملګرو ویډیو ورسره ورسره شیر کوي، ویډیو ورسره ورسره شیر کوي، ویډیو شیر کوي چې دغه خلک راشي ټول ملګري راشي ټول یاران دوستان راشي ملګرو ټولو ته خواست چې شیر کوي ویډیو ویډیو شیر کوي. ښه زه ګورم که چېرې ما داسې یو قسم زه په کال باندې راخلم زه صرف دغه خبره کوم چې یار وروره